ملګرو د کلیوال خټک څو شعرونه در سره شریک کوم. داسې ښکاري چې د کلیوال صاحب دغه شعرونه په مکمله توګه د ملي شهید ګیلمن وزیر صاحب په شان کې لیکل شوي دي. کلیوال خټک صاحب په خپل شعرونو کې وایي چې خلکو به شور کولو، خلکو به غوغا کوله، کیسه د شپې وه لیوني په سپین سبا کوله. او داسې یو کس و چې په ګډ وډو نه پوهېده، داسې یو کس و چې په ګډ وډو نه پوهېده، سر یې قربان کړو خو خبره یې صفا کوله. ملګرو د ګیلمن شهید کتاب نوم به تاسو ته معلوم وي، یعنی له تاسو دومره ګیلمن یم چې حد نه لري. دا کتاب د ګیلمن وزیر صاحب د شهادت نه وروسته د اټک یوسفزۍ صاحب او نورو څو ملګرو په ښځو موږ ته راورسېدو. د شهید ګیلمن وزیر صاحب نننی کلام چې زه تاسو ته وړاندې کوم د دغې کلام په هکله اټک یوسفزۍ صاحب په دې کتاب کې لیکي چې دغه شعرونه شهید ګیلمن د پښتو ژبې تکړه سندرغاړی ښاپیرۍ نغمې ته د زمزمې کولو لپاره او سندرې دپاره پخپله لیکلي وو. د ګیلمن وزیر تر شهادت وروسته ښاپیرۍ نغمې سندره کړو دا کلام او د سندرې په بڼه خپور شو دغه کلام. د دې کتاب د چاپ دپاره د چاپ کولو دپاره ښاپیرۍ نغمې دغه شعرونه پخپله رالیږلي وو اټک یوسفزۍ صاحب ته. زه پښتنه یم بې ننګي نه قبلوم لاله یم، د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لاله یم، بېشک باید ټول در سره ولاړ شي. ملګرو د ګیلمن مصرې ښاپیرۍ نغمې وښویلې خو د دواړو ترمنځ چې کله ټلیفوني پیغامونه تلل راتلل نو چا دا فکر نه کو چې ګیلمن به د نغمې په غږ د خپلو ویل شوو مصرو اورېدو نه محروم پاتې شي. اغلی ښاپیرۍ نغمه وایي چې د مرګه څوک خبر و چې دی به مړ کېږي نه، یعنې ما به په هغه ورځ ورته ویلی وای، دته خو به مې زمزمه کړی وای. څوک د د مرګه څوک خبر و، دا سندره باید دونه نوی ځنډول شوی نو د دی خو چې دا ماتې راکړي 2 هفتې بعد دی شهید سو. ملګرو ګیلمن وزیر په دې کلام کې د یوې مېرمنې لخوا د وطن سندره وایي او کوشش کوي چې مېرمنې د پي ټي ایم په روانه مبارزه کې د ګډون لپاره ووځي. او ته به د حق چغې وهې د لښکر سر ته به ځې، زه به له نن ډکې مصرې درته کوم لاله. ملګرو دغه کلام به تاسو کې ډیر کسانو د ښاپیرۍ نغمې په غږ اورېدلی هم وي. که دا کلام تاسو نه وي اورېدلی نو په یوټیوب شتون لري. ډیر د زړه پورې کلام، د زړه پورې غږ او کمپوزینګ یې ښاغلي شفیق مرید کړی دی. چا چې هم اورېدلی وي دغه کلام نو یقین لرم چې زما په شان به هغو هم ورته اوښکې توی کړې وي. راځئ ملګرو چې دلته هم لږ مات ګډ واورو. زه پښتنه یم بې ننګي نه قبلوم لاليه، زه پښتانه یم بې ننګي نه قبلوم لاليه، د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لاليه. زه پښتانه یم بې ننګي نه قبلوم لاليه، د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لاليه. د زرغونې انال مسۍ یم ستا دعا پکار ده، د زرغونې انال مسۍ یم ستا دعا پکار ده، د وخت ملاله یم زلمي را پروم لاليه. الله دې نکړي که شهید شولې پننګ د وطن، الله دې نکړي که شهید شولې پننګ د وطن، پتار د زلفو به کفن درته ګنډم لاليه. یا که ټپي شوې ګیلمنه خال دېږدم په وینو، یا که ټپي شوې ګیلمنه خال دېږدم په وینو، بیا به په لپو کې اوبه درته راوړم لاليه، بیا به په لپو کې اوبه درته راوړم لاليه، اوبه درته راوړم لاليه. زه پښتنه یم بې ننګي نه قبلوم لاليه، د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لاليه، د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لاليه، در سره ځم لاليه.